Bacha de Diegoan. Bacha. Raula bacha nan data dwasa kum dwasa. Madri gamala. Yes kidama. Run. Ila kai la gachar de rima da banla rauli. Zamana nakoma. Ore bizista sara gorama. یار دغه کتاب راغسته دی کو دا جولی دم نه ماته به غوسه کیږي چې تولی کتاب نه رالی اله کرمیزا راځه تا تم بالین کوما نه بای جانا زه سټڈی کوما تا ته پته را دا ټایم سټڈی نه خو د دې سر دماغ کمزور کیږي خدا سوای زره دا جن ته پوس کوم چې پرېښتیا دماغ خرابېږي نه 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 ګپ لګوم هغه ته څه ونه وایې یار دې څنګه پاسوم دې کتاب نه رمیزه یار دې سبق نه مامو کاکا سټډي وکړي نو ته بابا ډبو مړه اوس راته دو د ځان د علامه اقبال زوی جوړ کړی دی مړه پلیز دا کتاب کې را پیسې به درکما تا زمان سر بگرگر که دوکا کرلا ورگزر نخپل بل داخل ما تو پیسو را پر زخ پل تایم نزای کوما یار دی خواسی نوری ورگه دس رایو کار کوما داجی السلام علیکم لو پر اترا پیدا شوی جی رمیستار بچی پزای دے کتاب راغسته دے اتٹو لورز لو پر یانے گئے داجی ہا موبائل راغسته دے تا سلا سے دھوکا در گئی سو مال دھوکا را گئی دس رز پوئے گا یس کارو شو داود داجی کاله دې څه وی داجی نه داتی سر تا خو یې کتاب را لې ما ته موبایل راغسته دې تمال دوکې راکای لګنګي تمہارے بھی لگے کسی دن جیسے کہ میرے لگے ہیں سپنے دیکھے میٹھے میٹھے سب سے ہٹ کے